न्यूज प्रेस चैनल को अस्सलाम वालेकुम स्टडी मशे पामुकड़े द ननसो ताजा लांडो महिम खबरों ता ननगरार चरवा की वही हगा कास वजल शवाई चे सरखरोत के पलचुकु नाल वजवली वा द ननगरार चरवा की द गकास द वजल दा के विच तेरशपाई द सरखरोत प पतहावाद सीमा के द्रे पलचुकु ना प बमुनु अल वजवली वा د ننګرهار مطبوعاتي دفتر ازادي رډيو ته په راستول شویو معلوماتو کې ویلي چې د ننګرهار د سره رود ولسوالۍ په پټه آباد سیمه کې وسلوالو طالبانو تیر شپه درې پلچکونه په بمونو ولوزولې و چې د امنیتي ځواکونو د بریدونو په پایله کې د نجیب په نوم همغه کس لا ته نور وسلوالو طالبانو سره یو ځای وژل شو چې پلچکونه ته بمونه یې کې و د رالیګل شویو معلوماتو لمخ د ننګرهار ولی ضیا الحق مرخیل د پلچکونو وی جړول جنایت بللای او ځای مسولانو ته د ژر رغونې سپارښتنه کړې ده. د یادونې وړ ده چې څومیاشت وړاندې هم په دغه سیمه کې یو پلچوک په بمونو الوزول شوی و چې ورسره د ننګرهار څلورو ولسوالیو ته د تګ راتګ پر مهال خلک له ستونزو سره مخ شوي وه. وسلوالو طالبانو په دې اړه تر اوسه څه نه دي ویلي. بلورتا چرواکی وای د سرپل مرکز کې د طالبانو برید په شاتم باول شوای افغان چرواکی وای د سرپل په مرکز کې د طالبانو برید په شاتم بولای دی او هغه ته درنه مرګ جوړ لاړه ولیدا د 209 هم شین قلور دو ویاند حنیف رضی ازدی رډیو ته ویل د طالبانو د بریدونو په وړاندې په ځوابي عملیاتو کې د دې ډلې یو مرکز لمنځه وړای دی رزی زیات کړه هغه بریدونه چې د خر په څنډو کې پر طالبانو وشول په مجموع کې څلور در شواسلوال طالبان د دوی دی و قماندان په ګډون چې اصلا د غورو سیدونکو و واجل شوی دی سوار لستانه نوري ټپین شوی او یو مرکزی هم لمن زړل شوای دی دا جګړه د دې سبب شو چې د طالبانو بریدونه په شوتم بول شي او لمات سره مخ شي طالبانو تر اوسه پورې په دې اړه څه نه دی ویلي خود طالبانو یو بیان د ذبیح الله مجاهد پر خپل ټویټر لیکلی چې د دې ډلې په ورڅیر ما ولایت جوزجان کې د مرکز شبرغان په څنډو کې ګڼې پوستې او سیمې له حکومتي ځواکونو نیولې او د کار خواته د پرمختګ په حال کې دي ملي امنیت وایي د لغمان د بدپیخ ولسوالۍ بیرته له طالبانو ونیول شوه د افغانستان د ملي امنیت ځواکونه وایي د لغمان د بدپیخ ولسوالۍ بیرته له طالبانو څخه نیولې ده د ملي امنیت د سپر دوا قدی په وا خبر پڼه کې ویلي چې د دې قدی ځواکونه تیر شپه د بدپاک ولسوالۍ په بشپړه توګه له طالبانو ونیوله ملي امنیت د دې ولسوالۍ د بیرته نیولو په عملیاتو کې دوه طالب وسلوالو دوه وژل کې دوی د هم کړی ده طالبانو تر اوسه پورې په دې اړه تبصره نه ده کړې د ډلې پرستوی څو میاشتو کې د لغمان په شمول څو ولایتونو کې ګڼې ولسوالۍ له افغان حکومت څخه نیولې دي دوا سویم سیلاب قلور دوای لغمان کې شپږ طالبان وژل شوي په ختیس کې د 201 سیلاب قلور دوایاند سید مقصود غاز ډیر ډوټو ویل چې تیر ورځ ګډو دفاعي امنیتي ځواکونو د لغمان ولایت د الینګار ولسوالۍ ارمل او کندې سیمو کې پر وسلوالو طالبانو هدفمند بریدونه وکړل چې په پایله کې څلور تنه وسلوال طالبان وژل شوي او لاس نورې ټپیان دي نموړای همدا شان زیاتوی 13 ورځ طالب وسلوالو غوښتل چې د کرغی ولسوالۍ امبیر سیمه کې پر امنیتی پوسټه برید وکړي خو د 201 سلاف قلوردو د انجینری کنډک منسوبین ور باندې د دقیق قشپی راپورونو پر اساس بریدونه وکړل چې په ترڅ کې دوه تنه طالبان وژل شول او دواره د موټرسایکلونه د دوی لاسته ورغلل په خوست کې 47 کیلو 400 لیکدون کې ونیول شوی په خوست کې پولیس 47 کیلو 400 موټر او د یادو نشي توکو دوه تنه لیکدون کې نیولې دي نن د پنځ شنبه په ورځ خوست امنی قماندان سمنوال سی پلاس سرحدي زدي روډي تو ویل نیول شو یو کسانو غوښتل د نشي توکي د پاکتیا د څمکنوي څخه خوست ولیک دی وی چې د مساخلو پولیس ولای کې د پولیسو لخوا ونیول شول نو موړه زیاته وی د نشي توکو سره یو موټر او د غید ولیکدون کې هم نیول شوې دي سمنوال سی پلاس سرحدي وای نیول شوی کسان به د تحقیقاتو په خاطر د لیو قضایي درو ته ورپېژندل شي نوموړی وړاندې وایي واره دا کورولا موټر سره د دوه میلیونو یي چې دوی په دې موټر کې په ډېر ماهرانه شکل چار ځای پر ځای کړي وو چې 47 کیلو وزن لري او په 24 پاکټونو کې ځای پر ځای شوي دي دوی غوښتل دا مواد د شهرناو له خوانه خوست ته داخل کړي چې زموږ تلو پولیسو د مساخلو په استقامت کې د تلاشۍ په جریان کې کشف کړل چې دوی به با په باغدي اجراتو لپاره د لیو قضایي درو ته معرفي کیږي
خو د افغانستان لغ ولایتونو دای چې نشه یې توکي پکې نه کرل کېږي، خو کرون کې ډیر دی او نشه یې توکو قاچاقبرانی په پټه له بیلابیلو سیمو د ځای ته وروړي. فرانسا کې میشتو افغانانو د پاکستان پر ضد لریون کړی. په فرانسا کې میشتو افغانانو په افغان چرو کې د پاکستان د لاسوونې پر ضد لریون کړی دی. دغه لریونوالو د جمهوریت او ملي امنیتي ځواکونو په ملاتړ شورونه ورکړی دی او پر طالبانو یې غږ کړی دی چې له جنګي جنایتونو لاس په سر شي. دوی پر پاکستان توندې نیوګې کړي دي او زیاته کړې ده چې دغه هیواد د ژر تر ژره په افغان چارو کې له لاسپوهنې لاس واخلي او د ترهګرو د پټن ځایونو په بندولو سره د په افغانستان کې روانې نیابتي جګړې ته د پای ټکی کېږدي. یادونه ده چې تر دې وړاندې هم په یو شمېر اروپایي او امریکایي هیوادونو کې میشتو افغانانو د لاریونونو په ترڅ کې په افغان چارو کې د پاکستان د لاسوهنو پر ضد لاریونونه کړي دي. ابراهیم رئیسی وایي د جمهوریت او د تیرو لاسته راوړنو خوندیتوب غواړو. ولسمشر غني چې په ورځني رسمي سفر د ایران پلازمینه تهران ته تللی دی، نن یې د دغه هیواد له نوي ولسمشر ابراهیم رئیسی سره لیدلی دی. د ارګ د معلوماتو له مخې په دې لیدنه کې دواړو لوریو د دوه اړخیزو همکاریو پر پراختیا او پیاوړتیا ټینګار کړی دی. د ایران ولسمشر ویلي چې دوی د افغان دولت ملاتړ کوي او د سولې لپاره د سیمه ییز اجماع د پیاوړي کېدو برخه کې هم د بشپړې همکارۍ ډاډ ورکوي. هغه د غرض د افغانانو د تیرو شلو کلونو لاسته راوړنو پر ستنو هم ټینګار کړی دی. ټاکل شوی ده چې ولسمشر غني به نن د ابراهیم رئیسی د لوړو مراسمو کې تر ګډون وروسته بیرته هیواد ته راستون شي. او وروسته لنډ خبر ده چې د کندوز سیمه ییز چارواکي وایي دوی دغه ولایت کې له تیرې ورځې راهیسې د شپږ میلیونه افغانیو په ارزښت پر 1500 مستحقو بې ځایه شویو کورنیو د اړینو مرستو ویشلو لړۍ پیل کړې ده. د کندوز ولایت سرپرست ولی نجیب الله مرخله زدې روډي ته ویل د مرستو د ویشلو په دې بهیر کې بهارې بې ځایه شوې کورنۍ د 12000 افغانیو په ارزښت خوراکي او غیر خوراکي توکي ویشل کېږي. دی وایي موږ له غو ټولو مرستندویو موسساتو څخه مننه کوو چې له دې بېوزله خلکو سره مرسته کوي. په ورته وخت کې هغه شمېر بې ځایه شوې کورنۍ چې د دولت لورې مرسته ترلاسه کړي خوښي څرګندوي، خو یو شمېر یې دغه مرسته کپي نه بولي. د نوموړي ولایت د کډوالو ورستنېدونکو چارو رئیس غلام سخی رسول بیا وایي کندوز کې وروستیو جګړو څخه باندې 2000 کورنۍ بې ځایه کړې. له نږدې دوه میاشتو راهیسې د کندوز ښار شاوخوا نږدې څنډې د شدید جګړو شاهدې دي. لیدونکو له غوږ نیونې مو مننه. علامه مالشاه.